بچن زنا ما خو دینا لو خو پیچ دی ولا غولو نو څنګه ریزلت نه مطمئن یی ډیر زبردست ریزلت دی او تاسو کوم دي نن راځی جی موږ سواد نه فرست پیچ تاسو لا غولو ورغه فینیشینګ نو لک سب تاسو ټیټ کیږي دی فینیشینګ ډیر زبردست فینیشینګ راغی نو باندې ډیر زبردست دی او ویٹ پمتا تو نہ فیل کی گئی ارے ڈو دل ترا شام ارے آگ طرف میں لگو تو ایک دھما وسرا فیس را والا بیا کسن ویڈیو کا دکھیا کا طرف توڑ دے مجھے سب چہرہ رہا والا بارہ نو بچ سی گیو